کلی وایو خوشحالیږم چې دا ټولې ورځ په ورځ سیوا کېږي. الله دې نور هم سیوا کړي او الله یې دا مینه هم داسې لري. ستاسو ډېره ډاډګیرنه او مننه. او ما خو زه بل صاحب ما ته ګرانه په دې زموږ ولا یو شعر هم جوړ کړو بیا ولا طرز هم جوړو 2 کاره کوو که نه. دا د سرجي او فرمایش ته ورته بیا وکړو. دا خانه بدوش عنوان دی او په جوک د پردې نه دی. دا ته هم ووایم څوک د کومې غاړې راغلل چې اواز کړي جرسونه سنری دوړه ښکارېږي دوکه کېږي نظرونه. څوک د کومې غاړې راغلل چې اواز کړي جرسونه سنری دوړه ښکارېږي دوکه کېږي نظرونه. د تپوسه جد به ورک شي اوس به راشي زما خواله خدای خبر چې دا به څه وي صبر وکړه زما سواله. د نایاب سوي نظره اوس خبر به شي د حاله. سوخان لړی لړی و بزي مخکې کنډکونه د چا سر باندې ټوکرې وې د چا سر باندې پنډونه. د بزو په منځ کې خرچې په مکیز مکیز روان دی کله مخکې کله رستو خړ کوترې ستړي ستومان دی. بیز د سپي سره په خوا کې تا به ویل چې جانان دی. د بانګي غړې ته ګوره څه بې وخته یې بانګونه بس روان دي په سفر کې دی آزاد ترېنه وختونه. څو وړې وړې کوچې وي سوي نه وي پیغلې شوي خدای خبر چې د څو ګزونې جامې وي جوړې شوي. د مېرې په سپورو جاړو ځای په ځای وي غوسې شوې ګګرې یو خوا بل خوا تللې په سر سرو شنو شالونه تا به ویل چې چا میره کې لګولي مشالونه. کله غلی غلی درومي کله یو بل ته ګویان شي کله پنډ شي په یخ سوري کله بیا غلی روان شي چې ماشوم شي وروسته پاتې پلار سم لکه الوان شي. د دې خلکو ورکې لارې ترېنه ورک دي منزلونه په میره کې سحر شي په میره کې ماښامونه. د نایاب په خوا کې تیر شو لاړ پناه شو د نظره کله ګرځي شین میدان کې کله زار شي د تور غره. خدایه دا خلک به کله کړي آزاد د دې سفره. زړه پاک دو تربګنو دی نه پچا کوي ظلمونه خدایه تا ورکړي دوی له څنګه څنګه قسمتونه. څوک د کومې غاړې راغلل چې اواز کړي جرسونه سنری دوړه ښکارېږي دوکه کېږي نظرو. ترنم خو نه راځي اوس دې وخت کې مری مې هم خرابه ده خو یو دا اجدا سیزن وچلېد نو په دغې حواله باندې ما سره یو زوړ نظم پروت و ما ولې نوم یخې خو تاسو به ولې په خپل نوم کېدی چې څه موضوع که نه دي ترنم که زما مری خرابه ده دا چې پټ دی نه بربند دی دا چې پټ دی نه بربند دی بس یو لنګ یې دی وهلی ببر سر خپې ابلې خپې دی دا جوړ هم څوک لیونی دی. اجازت چې ورته نشته د ویښتو کنچي کولو د نوکونو پرې کولو د زی روح ازارولو نه په ځان نه په جهان دی په یوه باندې پوهېږي د جانان د کور نه ګیر چاپېر تاویږي. مهرباني نه یې کور نه یې مکان شته په ریګونو ناستم لاسته نه یې کور نه یې مکان شته په ریګونو ناستم لاسته. کله وخیږي غونډې ته
کله بلې تکړې منډه صفا مروه هغه بغیر یې کړه کله وخیږي غونډۍ ته کله بلې تکړې منډه کله خوله کېږدي په ګټه کله ګټې کړي راټولې رقیبان په سر سر ولي جاړي جاړي او بس جاړي له جانان بخنه غواړي دا کانې دروغو نه د لیونو دي دا کانې دروغو نه د لیونو دي خو بس خوښې د جانان دي نو کله کله زما هم په زړه کې راشي چې لنګ وتړم روان شم د جانان د کلي خورې په سر باد کړم او د کور نه ولګیر چاپېره تو شم په اتڼ په چورلکونو خدایه ما هم لیونې کړې ما هم داسې لیونې کړې ما هم داسې لیونې ښه ټولو میلمنو ته چې کوم دی نو هغه د زړه د تله چې کوم دی په خیر علي او د غزل یو څو شعرونه تاسو ټولو ته ډالۍ وی تا به دروغ ګڼلم په رښتیا ومزو تا به دروغ ګڼلم په رښتیا ومزو تا ویل مین یې په دنیا مین پتا ومزو او زړګي ماشوم دی را لرکو د دنیا میله کې زړګي ماشوم دی را لرکو د دنیا میله کې کونج دی را نکړه هر څوک وارخطا ومزو او اوس مې احساس د جدایۍ آرام له نه ورکوي اوس مې احساس د جدایۍ آرام له نه ورکوي دا ستا په خوا کې ولې دومره بې پروا ومزو او د سترګو رپ و کو ژوندون په حساب پوه نه شوم د سترګو رپ و کو ژوندون په حساب پوه نه شوم بس خو پرون لکه ماشوم به په جړا ومزو او ته د پخوا نوې زما د بلچا نشوي کېدی ته د پخوا نوې زما د بلچا نشوي کېدی او څنګ به د بلچا زه کېدلم دا چې ستا ومزو او اخیری شعر دی چې د ژوندون هر ورځ ما نوې ازمیخ بیا وموندو د ژوندون هر ورځ ما نوې ازمیخ بیا وموندو همدا دستور اشکا شا او کو ګدا ومزو ډېر مهرباني غزل چې زما د زړه له درده به خبر شي یو سړی زما د زړه له درده به خبر شي یو سړی کو چرې هم راستون د زړه په ور شي یو سړی په زړه کې وسوسې شي کله یو شان کله بل شان راځي دلته چې کله هم اختر شي یو سړی او لا خوند د مینې ډېر کې په دې راز پوه نه شم لا خوند د مینې ډېر کې په دې راز پوه نه شم چې کله هم د یاره مرور شي یو سړی او هغه ته هم جنت او هم دوزخ په یو قدم شي اسیر صاحب هغه ته هم جنت او هم دوزخ په یو قدم شي چې مشر د جماعت په یو منبر شي یو سړی او شعر دی چې نظام به د نړۍ ارومرو د سکونت شي نظام به د نړۍ ارومرو د سکونت شي بادشاه چې د دې وخت لکه عمر شي یو سړی او په زړه کې کشمکش وي چې بداوي او کنا په زړه کې کشمکش وي چې بداوي او کنا ورګټ چې کله هم په یو ګودر شي یو سړی او مقطع چې کامیاب به وي کامران به وي منظوره ښه بېشکه چې کله تابعدار د خپل دلبر شي یو سړی دراج پدې محفل کې ملګري شاعران دراج پدې محفل کې ملګري شاعران ځلیږي هم پړکېږي لکه ستوري د اسمان او دا یو غزل خولې خولې شم نو ماښام له څو روپۍ پیدا کړم خولې خولې شم نو ماښام له څو روپۍ پیدا کړم ټوکړې ټوکړې شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم خولې خولې شم نو ماښام له څو روپۍ پیدا کړم ټوکړې ټوکړې شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم هغې یتیم پیسې ګټلې دي خو خک حیران دی هغې یتیم پیسې ګټلې دي خو خک حیران دی مور له کپړې کو نه ځان له پرې سپلې پیدا کړم
ټوکړي ټوکړي شم نو یا به ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم ستا خو محل ته په کتو د سر ټوپۍ غورځېږي ستا خو محل ته په کتو د سر ټوپۍ غورځېږي او زما وس نشته چې ځان له کوډګۍ پیدا کړم ټوکړي ټوکړي شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم ستا خو محل ته په کتو د سر ټوپۍ غورځېږي ستا خو محل ته په کتو د سر ټوپۍ غورځېږي او زما وس نشته چې ځان له کوډګۍ پیدا کړم ټوکړي ټوکړي شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم ای زوروره ستا د زور دومره زور چرته لرم ای زوروره ستا د زور دومره زور چرته لرم لږ خو ما پرېږده چې ستوړ د بېوسۍ پیدا کړم ټوکړي ټوکړي شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم د دې ساده سړي انکل څه ساده فکر دی د دې ساده سړي انکل څه ساده فکر دی چې زه څه وایم نو بچو له دښمنۍ پیدا کړم ټوکړي ټوکړي شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم خولې خولې شم نو ماښام له څو روپۍ پیدا کړم ټوکړي ټوکړي شم نو یوه ټوکړه ډوډۍ پیدا کړم صدر صاحب اجازت دی مشران ناست دي د دې د مخکې خو شعر ویل دا د ډېر ګران ښکاري او ډومبې ځل مې هم دی خو څه داسې الفاظ مې استعمال کړل او ستاسو په ذهن باندې پوره دی بخښنه به غواړم ډومبې ځل مې دی او خفه کېږئ مه نه ومینډ کوئ به نه ټیک ده پیدا یې نشته دی دلته کې خلک یارانې هم تر مطلبه کوي دلته کې خلک یارانې هم تر مطلبه کوي دلته کې خلک څوک تیار په معنی نه پوهېږي دا یو شعر تاسو ټولو ته ډالی دی دلته کې خان او غریب دواړه یو دي دلته کې خان او غریب دواړه یو دي دلته کې خلک د مالدار په معنی نه پوهېږي څوک چې د دې وطن ساتنه کوي څوک چې د دې وطن ساتنه کوي هم هغه خلک د واکدار په معنی نه پوهېږي یو غزل وړاندې کومه نن سبا دې زمانه کې محبت کول ګناه ده نن سبا دې زمانه کې محبت کول ګناه ده د اسخار جبو ګونګې شه چاته ځان ویل ګناه ده زه بلبل به تل نغمې د ازادۍ کړم ملګرو زه بلبل به تل نغمې د ازادۍ کړم ملګرو په ازاد ګلشن ژوندون د غلامۍ کې خو ګناه ده ملا بل ته مسلې کړې او په خپله پې عملي کړي ملا بل ته مسلې کړې او په خپله پې عملي کړي په دې کول پیل کې تضاد دی نو په دې کې خو ګناه ده چې په زړه کې د یوه په خوله دې بله وي جانانه چې په زړه کې د یوه په خوله دې بله وي جانانه په اسلام کې خو بوتانو ته سجدې کول ګناه ده او بېغرضه دیدنونه ویډیا شوي دي ملګرو بېغرضه دیدنونه ویډیا شوي دي ملګرو د چا مخ ته په خیرن نظر کتلو کې ګناه ده په پالګرو تعویزګرو پسې مه ګرځه عاقبه په پالګرو تعویزګرو پسې مه ګرځه عاقبه په پالونو تعویزونو خو جانان ګټل ګناه ده مهرباني دې ډېره مننه چندختو بوستا برسات کے اٹرار پر خودو چندختو بوستا برسات کے اٹرار پر خودو چه پلوبیا عدد شل خلق وس اچار پر خودو تبدیلی رااله چې د اوسپنې کټونه او پالنګونه یې تبدیلی رااله چې د اوسپنې کټونه او پالنګونه یې پال تبرونه جوړول خو پال تبرونه جوړول اوس هر لوار پرېښودو دا نوې چال چلی کابو کو منګکان کړل پې دا نوې چال چلی کابو کو منګکان کړل پې د سپنج کېړې پخپو پیشو میو غرار پرېښود ټولو مېرمنو او قربانو ته د عرفان راغلي سلامونه او پخیرالې او زه به ته ساده غوندې دغه وکړمه وایي سرونه چې ټیټېږي هغه نور دي سرونه چې ټیټېږي هغه نور دي سر مې ځکه نه ټیټېږي چې پښتون یم او بیا بل داسې لنډ مختصر غوندې غزل دی چې
د بچپن نه مې د یار غم زړه کې اوسېږي د بچپن نه مې د یار غم زړه کې اوسېږي اوس ترې نه دردونه محسوسېږي د بچپن نه مې د یار غم زړه کې اوسېږي اوس ترې نه دردونه محسوسېږي او کم جمدون چې تیر شو پته لګي چې داسې داسې تیر وت کم جمدون چې تیر شو پته لګي چې داسې داسې تیر وت د راتلونکي ژوند هېڅ څه پته نشته څه به کېږي اوس ترې نه دردونه محسوسېږي او کله کله ویمه چې د خپل جمدون په اور پسې کمه کله کله ویمه چې د خپل جمدون په اور پسې کمه ستا په وجه غمازان راته په لاره کې بوسېږي او اوس ترې نه دردونه محسوسېږي او صبر کوه خانزاده صبر صابر دی صبر کوه خانزاده صبر صابر دی خیر دی که دردونه دې په خپل زړګي تېرېږي اوس ترې نه دردونه محسوسېږي د بچپن نه مې د یار غم زړه کې اوسېږي اوس ترې نه دردونه محسوسېږي وسلام صبر وکړه مړ هر څه واخله را مخکې شه د ټولو ښاغلو او راغلو مېلمنو قربانو ټولو مننه یو دوه شعرونه دي چې سنگار ته حاجت نشته موږ په خپله ګلالي یو سنگار ته حاجت نشته موږ په خپله ګلالي یو زموږ له ګلمخو خو شرمېږي عینې او حالاتو که راښکلي په مخونو مو نوکارې حالاتو که راښکلي په مخونو مو نوکارې د حسن سادګۍ ته مو پسخېږي عینې او یو دوه شعر نور چې لیمو کې بل درته مشال د انتظار ساتم لیمو کې بل درته مشال د انتظار ساتم په نیم کهو ورکې ولاړه یم لار ساتم او ستا د وصال درون سحر نه ناامیده نه یم ستا د وصال درون سحر نه ناامیده نه یم خزان خزان ژوندون کې تمه د بهار ساتم او غزل شعرونه دي چې ترنم وایم نه له ترنم سره دی خم چې د خوږ وصال مات کړی دی خم چې د خوږ وصال مات کړی دی مال د زړه مجال مات کړی دی او درد چې مې له خوږ ځیګره نه وځي درد چې مې له خوږ ځیګره نه وځي تا پکې ازغې د خیال مات کړی دی ډېره مننه جي درد چې مې له خوږ ځیګره نه وځي تا پکې ازغې د خیال مات کړی دی او نور مې د مینت په زخرو مه وجنه پیاز صاحب نور مې د مینت په زخرو مه وجنه ما د خلګۍ نپال مات کړی دی نور مې د مینت په زخرو مه وجنه ما د خلګۍ نپال مات کړی دی او بیا مې څوک د زړه کور ته راوښتي دي بیا مې څوک د زړه کور ته راوښتي دي بیا چا لیونی دیوال مات کړی دی او شعر دی چې ځکه پښتانه په کور کې یو نه شو ځکه پښتانه په کور کې یو نه شو پت یې د شملې او شال مات کړی دی او زه د خوددارۍ په دولت شته یمه زه د خوددارۍ په دولت شته یمه ما مې هر کچکول د سوال مات کړی دی او تل په محبت د زړه دوتر ګټم تل په محبت د زړه دوتر ګټم ځکه خو مې توره ډال مات کړی دی ډېره مننه جي تل په محبت د زړه دوتر ګټم ځکه خو مې توره ډال مات کړی دی او باد یې په شا زلفې اړولې دي باد یې په شا زلفې اړولې دي ستر یې د سپین جمال مات کړی دی او باد یې په شا زلفې اړولې دي ستر یې د سپین جمال مات کړی دی او تل چې به کوثره نازوي پښتو تل چې به کوثره نازوي پښتو دا قسم نن هر ننګیال مات کړی دی د صدر صاحب په اجازه لومبنۍ د ټولو ملګرو ته هرکلي او ستړي مه شي او بیا ورته دوه شعرونه وایم چې غم مې غلط شلو نن په هر په خپل حال مې وکړو
غم می غلط شول نن فخر په خپل خال می وکړو پوه شم زما خواهوږي خو مشتري چې خیال می وکړو او نور دراتلو احسان مو زه پوره کولی نشم نور دراتلو احسان مو زه پوره کولی نشم خالي د زړه په سترګو ستاسو استقبال می وکړو مننه او دا غزل له صدر سے په اجازه چې ټولې دنیا ته مې ورکړی د پیغام د مینې ټولې دنیا ته مې ورکړی د پیغام د مینې څوک چې کوي را سره کوم یې احترام د مینې ټولې دنیا ته مې ورکړی د پیغام د مینې څوک چې کوي را سره کوم یې احترام د مینې او ساقي ته ووایه چې نن راته انکار ونه کړي ساقي ته ووایه چې نن راته انکار ونه کړي چې څومره څښم نو ډکوي به راته جام د مینې مننه ساقي ته ووایه چې نن راته انکار ونه کړي چې څومره څښم نو ډکوي به راته جام د مینې او جانانه ستا نه خو زه بل څه فرمایش نه کوم جانانه ستا نه خو زه بل څه فرمایش نه کوم لاس رانه تا وکړه را سره وکړه سلام د مینې مننه جانانه ستا نه خو زه بل څه فرمایش نه کوم لاس رانه تا وکړه را سره وکړه سلام د مینې او دا چې زه نن درته د مینې ډک شعرونه وایم دا چې زه نن درته د مینې ډک شعرونه وایم بیګا په شپه کې راته شوی الهام د مینې دا چې زه نن درته د مینې ډک شعرونه وایم بیګا په شپه کې راته شوی الهام د مینې و جانان ته وایم چې زه دومره وږې شوی یم جانان ته وایم چې زه دومره وږې شوی یم په شونډو لاس کې د مې راکړه لږ توغام د مینې مننه او زما دا ژوند به بیخي سم د خوشحالو نه ډک شي زما دا ژوند به سم بیخي د خوشحالو نه ډک شي کو یار مې ووایي چې در کوم نن ماښام د مینې مننه او افضل بیخي نن په جامو کې زیدونکی نه دی افضل بیخي نن په جامو کې زیدونکی نه دی د یار په لاس باندې مې کړی د آرام د مینې مننه هم یو دی ستا دا دی غزل به راته ووایم چې مات سرونه دي او ستړی ذهن مات سرونه دي او ستړی ذهن ګله ما لپه کې راوړی ذهن رد دلیلونه او ضعیف احادیث رد دلیلونه او ضعیف احادیث یو خوا مولا بل خوا نیمګړی ذهن مست ریاضت لکه اوس ډمه او ډم مست ریاضت اوس لکه ډمه او ډم سرکار لري په سر کې مړی ذهن او لاب د جذبو او د هنر جناست لاب د جذبو او د هنر جناست رب په تحفه کې د راکړی ذهن او زه څوک یم څنګ کړمه پوښتنه لزان زه څوک یم څنګ کړمه پوښتنه لزان عشق زما د نوموړی ذهن او ښکلي مغرور او بل سکوت د بلا ښکلي مغرور او بل سکوت د بلا مولوي صاحب وخت لري ځانګړی ذهن او دور مادي او روشن خیال یاسین دور مادي او روشن خیال یاسین غوټه ساتي کلک لکه پړی ذهن او غزل لی چې تو څه خبر سکڼي ماښامه محبت ویشمه تو څه خبر سکڼي ماښامه محبت ویشمه زه په دې ښار کې بې لګامه محبت ویشمه سازونه اورم د نغمو ترجمانی کومه سازونه اورم د نغمو ترجمانی کومه راشه راغاړي زه ګلپامه محبت ویشمه عشق زما سره سلا نکړي سرشار جذبې عشق زما سره سلا نکړي سرشار جذبې عشق صدا سے بے الزامه محبت ویشمه او د سکوت خار کې تمدن د لکه مرګ د هورې سلام راجار باسه امامه محبت ویشمه د رنگ تدبین کوي او خان دی ورته دغه یاسین وخت نن داسې ناتمامه محبت ویشمه ډیره مننه
خجی د غزل نه مخکې یو دوه شعر دي چې اکثر خو نه چرته پوره شي ارمان کله کله اکثر خو نه چرته پوره شي ارمان کله کله مخې له راشي په کوڅه کې جانان کله کله او د لیونو په توره شپه کې د جانان کوڅو کې منډې وهم په توره شپه کې د جانان کوڅو کې منډې وهم د لیونو ګمان مې وشي په ځان کله کله او غزل دی چې ذهن ګنده زړه چې درغله ساتي ذهن ګنده زړه چې درغله ساتي رور او عزیز ته تل ډغله ساتي او د بهر غل ته به تابع کړي سړی د بهر غل ته به تابع کړي سړی څنګ به څوک ځان د کور له غله ساتي مننه جي او بیا یې څوک نه ځي د اعتبار په کانډو بیا یې څوک نه ځي د اعتبار په کانډو لار چړنده ساتي مجمله ساتي او هغې پردی کوڅه کې نه ودرېږي هغوی پردی کوڅه کې نه ودرېږي څوک چې عزت او حیا خپله ساتي ډېره مننه جي هغوی پردی کوڅه کې نه ودرېږي څوک چې عزت او حیا خپله ساتي او چې ایمان د یو ټکې هم نه وي چې ایمان د یو ټکې هم نه وي په مخ دا دومره ویښته سله ساتي چې ایمان د یو ټکې هم نه وي په مخ دا دومره ویښته سله ساتي او د لارویو ترڅنګ مه ودرېږه د لارویو ترڅنګ مه ودرېږه چې نه پر ساتي نه ډله ساتي د لارویو ترڅنګ مه ودرېږه چې نه پر ساتي نه ډله ساتي او بیا دې د خپلو سترګو خیر نه غواړي بیا دې د خپلو سترګو خیر نه غواړي که مسل باز چې په سنګله ساتي او چې شوده د پښتنې رو دی وي چې شوده د پښتنې رو دی وي ځان له سنګر نه د مورچله ساتي او هغوی لستوڼې ورکوي د فریب هغوی لستوڼې ورکوي د فریب چې خود غرضه وي منګوله ساتي هغوی لستوڼې ورکوي د فریب چې خود غرضه وي منګوله ساتي او د محبت په تار تړلې کاروان د محبت په تار تړلې کاروان تړون د زړونو تر منزله ساتي او کو په اور اوس وځي خو ول یې نه ځي کو په اور اوس وځي خو ول یې نه ځي یاري رشته چې بې بدله ساتي او کوثره تل وي د نوړی ارزمن کوثره تل وي د نړۍ ارزمن څوک چې همیش د بل درشله ساتي یو لړ شان غزل به ووایم غزل دی چې خلیل ته نار پکار دی منصور ته دار پکار دی خلیل ته نار پکار دی منصور ته دار پکار دی تل چې د فخر وړوي تل چې د فخر وړوي داسې یو کار پکار دی تل چې د فخر وړوي داسې یو کار پکار دی او وخت په بیرته راشي وخت په بیرته راشي لږ انتظار پکار دی وخت په بیرته راشي لږ انتظار پکار دی او وهاب صاحب چې پښتانه راغون کی چې پښتانه راغون کی داسې هوښیار پکار دی چې پښتانه راغون کی داسې هوښیار پکار دی او د دې فتنو دور کې د دې فتنو دور کې ذهن بیدار پکار دی د دې فتنو دور کې او ذهن بیدار پکار دی او زمونږ په خپله خوره زمونږ اختیار پکار دی زمونږ په خپله خوره زمونږ اختیار پکار دی او د مخ سینګار مکوه د مخ سینګار مکوه ښکلی کردار پکار دی د مخ سینګار مکوه ښکلی کردار پکار دی او د زړه پر هر ګنډمه د زړه پر هر ګنډمه د زلفو تار پکار دی د زړه پر هر ګنډمه د زلفو تار پکار دی چې په اقبال پوهیږي داسې یو یار پکار دی ډېره مننه ویم یېرېږم رانه خو لیکلې مې نه په غیرت توره او مړانه یاره په غیرت توره او مړانه یاره هر چا منلې افغانه یاره په غیرت توره او مړانه یاره هر چا منلې افغانه یاره نصیب مې خپل دی چې ټکر یې راکړې نصیب مې خپل دی چې ټکر یې راکړې ګیله به وکړم له چانه یاره
او اوس د بلا نه انسان نه یریږي اوس د بلا نه انسان نه یریږي بلا یریږي د انسان اوس د بلا نه انسان نه یریږي بلا یریږي د انسان یاره پس مکه ظلم او زیاتې شروع دي پس مکه ظلم او زیاتې شروع دي تر غورځېږي نه اسمانه یاره پس مکه ظلم او زیاتې شروع دي تر غورځېږي نه اسمانه یاره ارمان ته چې تا دومره اجازه ته چې تا دومره عزت ورکړو رب دې ژوندی لره ارمانه یاره یو دوه شعرونه دي ارشاد وایي صاحب ارشاد یو دوه شعرونه دي چې هر وخت د ځان مشاهده کومه هر وخت د ځان مشاهده کومه ځکه هر وخت یم آینې ته ولاړ په موده پس مې تا تصویر غوښتی دی په موده پس مې تا تصویر غوښتی دی په موده پس یم کیمرې ته ولاړ او دا غزل دی چې د دې ښار لارې کوڅې خالي خالي دي د دې ښار لارې کوڅې خالي خالي دي تیر ماښام د میکدې خالي خالي دي او زما مینه پکې نشته اخر ولې زما مینه پکې نشته اخر ولې ستا د سترګو آینې خالي خالي دي او د دې کور نه هلک کم طرف ته تلي د دې کور نه هلک کم طرف ته تلي د دې کور ټولې کمرې خالي خالي دي او د دې کور نه هلک کم طرف ته تلي د دې کور ټولې کمرې خالي خالي دي او خدای خبر چې د مینو به څه حال وي خدای خبر چې د مینو به څه حال وي د خوړ دواړه کنارې خالي خالي دي خدای خبر چې د مینو به څه حال وي د خوړ دواړه کنارې خالي خالي دي او دا ګوتمه مې ستا د پاره د راوړې دا ګوتمه مې ستا د پاره د راوړې د لاس ګوتې د خانې خالي خالي دي او عنایت آخر دا د چا د لاسه عنایت آخر دا د چا د لاسه دا سکولونه مدرسې خالي خالي دي د دې ښار لارې کوڅې خالي خالي دي تیر ماښام د میکدې خالي خالي دي ډېره مننه بس زه به د مخکې یو دوه بس داسې د غزل یو څو شنو وایم چې و به مې خیرن صادر په غاړه کې و به مې خیرن صادر په غاړه کې چرته ګرځېدم د غر په غاړه کې او تا راته ویل چې زه راځه کني ما څه کول ستا د در په غاړه کې او دغه رنګه مینه محبت وستا دغه رنګه مینه محبت وستا و به مې ستا لاس اکثر په غاړه کې او دا وهابه تا ته ستا په مینه کې دا وهابه تا ته ستا په مینه کې او واچوله پانسي دلبر په غاړه کې دا مشر زوی ګورو چې بیا د مشر زوی قربان چې د په مینه شم نو خله به پتنګ یمه قربان چې د په مینه شم نو خله به پتنګ یمه درځم به ستا کوڅې له زه خو ستا د در ملنګ یمه مننه او قربان چې د په مینه شم نو خله به پتنګ یمه درځم به ستا کوڅې له زه خو ستا د در ملنګ یمه او په مینه کې تاوان او ګټه شته دی ښه پوهېږم په مینه کې تاوان او ګټه شته دی ښه پوهېږم په هر څه کې به تا سره جانانه څنګ په څنګ یم مننه په مینه کې تاوان او ګټه شته دی ښه پوهېږم په هر څه کې به تا سره جانانه څنګ په څنګ یم او نفرت مې د دې ښار د ښکلو ځکه را پیدا شو نفرت مې د دې ښار د ښکلو ځکه را پیدا شو چې وایي بس یو زه د ښایستونو رنګ کې رنګ یم مننه او په نورو خوشبویانو باندې څه کوې جانانه په نورو خوشبویانو باندې څه کوې جانانه راځه که نه زه ستا دپاره بوټې د لونګ یم مننه په نورو خوشبویانو باندې څه کوې جانانه راځه که نه زه ستا دپاره بوټې د لونګ یم او ما افضل ته یې بس غلی شانتې ویلي ما افضل ته یې بس غلی شانتې ویلي وو زه ګرځه اوس خمار خمار نشه ګورې د بنګ یم مننه بس راتلو والا ده دا یو شعر دی نافرمانه په دنیا چې کوم انسان شي د علمو په نظر کې به شیطان شي برکت په یو روزګار کې نه وي نن ستی ټکرې جوړ بله دې ځوان شي او دا غزل دی وطن ته لوټې شوې خورې شوې زما د نازېدو وطنه لوټې شوې خورې شوې زما د نازېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه لوټې شوې خورې شوې زما د نازېدو وطنه
پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه ستا مدن شو د واکدارو د جیبونو خرچه ستا مدن شو د واکدارو د جیبونو خرچه خوار و غریب ځکه د لوږې تړکېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه چا ششمه خلکې به خوبونه د بېغمۍ کولو چا ششمه خلکې به خوبونه د بېغمۍ کولو په چا چوپال د بېوسۍ به څڅېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه زه پوهېږم خو بېوسه وم ما ویلې نه شو زه پوهېږم خو بېوسه وم ما ویلې نه شو زمونږ په غوښو چې ټپس راغوړېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه زه انکل دلته کې سم پوځې له راغلی یمه زه انکل دلته کې سم پوځې له راغلی یمه چرته کې ګورم ځان له لار د تښتېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه لوټې شوې خورې شوې زما د نازېدو وطنه پتا کې نشته د وس شان د اوسېدو وطنه لاس کې به ګډوډ شي ورکه نه نه زه به ته یو څو ټپې وکړم بیا به هغې پسې یو چار بیت ووایم نه تنرنم کې خو به پاتې راشم خو سپرلی بیا په وطن راغی د ګلونو نه غېږې ډکوم جانان لی وړمه او ګلونه ټول باغ کې سمسور دي خزانه مه راځه منت درته کومه او زه چې سحر د خوبه پاسم چې رنګارنګ ګلونه وینم خوشحاله شمه او زما د سترګو نظر کم شو زه د جانان غمونو داسې کړم مینه او اوس د اوږدو جامو پیشن دی بدې ښکارېږي جانان لنډې جوړوینه او سود د سوده ولاړېږي زه خانزاده سود په ناسوده یار کوم او بیا یو شاټ چاربېته خوله دې ډکه د خندانه بل کتل کړي د مزې تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي خوله دې ډکه د خندانه بل کتل کړي د مزې تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي او داسې به تشې لکه څنګه چې زما حال شو سر مې ببر د لیونو په شانتې زړه ته مې ګوره بې مجال شو لوګې لوګې د سپېلنو په شانتې او چېرته تپوس وکړه د چا نه عشق کې نشته د مزې او تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي خوله دې ډکه د خندانه بل کتل کړي د مزې تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي او چې یارانه شي غمازان پکې شریک شي بیا به لمسون د غمازان واوري ستا په یارۍ به مې زړه ورید شي نصیحت به د سل کسانو نه اوري د غم په غشو لګم د ارخوانه ته به مې لا په ورسېځې او تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي او خوله دې ډکه د خندانه بل کتل کړي د مزې تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي او یارانه مه کوه قلار شه درته کوم نصیحتونه چېرته روان په سمه لار شه جوړوي ځان له مصیبتونه او خانزاده د مینې تمه مه کوه د چا نه د زړه دې بند که دروازې او تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي او خوله دې ډکه د خندانه بل کتل کړي د مزې تا ته مې فکر د پخوانه د یارۍ په خیال باندې راځي وسلام بځای وځو وایم علیزاده شیخ دا ولې په ما اور وروي شیخ څنګه ټکی شیخ دا ولې په ما اور وروي د جانان خره ادا اور وروي زه څوک یم چاته وکړم غږ زړګیه
زه څوک یم چاته وکړم غږ زړګیه منزل سراب د صحرا اور وروي او رنګونه ژاړي غلغلې کوي وخت ای شب پرستو رڼا اور وروي د سکوت خکر او تنهایی د تقلید او خنایی د تقلید په جماعتونو ملا اور وروي یو تجسس بل قوانین د غزل مصره دلربا اور وروي د ذات کګلیچ او ربڼې د شمې عشق تمثیل دلته لا اور وروي یاسین جاړم وینې کابل چې پر ظالمه دنیا اور وروي. ډېره مننه ملګرو اورېدل هم دی خو ځان مې د ځانه غوښتو دلته کې د ځان په دوکان د ځان په ښار کې وم ولاړ د خپل ارمان په دوکان او توکړې لختې د ګلونو ږدي قدم په پنجو د شهوت تند سړوي ناز بوډاګان په دوکان او توکړې لختې د ګلونو ږدي قدم په پنجو د شهوت تند سړوي ناز بوډاګان په دوکان اوبه په تږي پسې نه تږي اوبو پسې ځي د درد دوا خو ملاویږي د درمان په دوکان او وبا کوم ده اسیم پیشنه په شمهان جوړ کړی تعلیم تباشو لګېدلې د بختان په دوکان او مصنوعي جسم ته ځوړندې د جامې رنګارنګ بې ځایه کړی د یو ډم سړي تاوان په دوکان او خدای زده چې څه شو زه راغلی یم دیده نخلمه خیران ولاړ ګوته په خوله یم د جانان په دوکان او یاسینه سوال کوه چې وکمه د ښکلو دوکان بیخي به نه پرېږدمه مخې ته مولان په دوکان ځان مې د ځانه غوښتو دلته کې د ځان په دوکان د ځان په ښار کې وم ولاړ د خپل ارمان په دوکان. ډېره مننه مرګدي دغه وکړي نو د غزل مطلع ده چې د ړنګ بازار ته سودا روړی کنه بې دردو درد له دوا روړی کنه بې دردو درد له دوا روړی کنه سړي کې مهجورې دي د رقص لکیفه ښکلو تیاره ده رڼا روړی کنه یو خوا نغمې بل خوا ایلاپ د حسد حسن پرستو ښکلا روړی کنه او جدت د فکر او ثبوت د نظر تبصره سازو نوا روړی کنه او راگ د سمن او تلوسه د عشق وخت ناوې شوی حنا روړی کنه. ډېره مننه. راگ د سمن او تلوسه د عشق وخت ناوې شوی حنا روړی کنه د ذات ادراک غواړي هنر او پوها د ذات منونکو بها روړی کنه او تاسو خو نه منلو پند یاسین اوس کیمیاګرو کیمیا روړی کنه. ډېره مننه. د ړنګ بازار ته سودا روړی کنه بې دردو درد له دوا روړی کنه. او یو لنډ بهر والا غزل دی چې زه په یوه نه ځم
زه په یوه نه ځمه خو په کږه نه ځم او خدای را سره دی که نه خدای را سره دی که نه ستا په اسره نه ځمه مننه جي او د چا په خوله نه راځم د چا په خوله نه راځم د چا په خوله نه ځمه او دا مې د یار کلی دی دی نه خفه نه ځمه دا مې د یار کلی دی دی نه خفه نه ځمه او زمړه ځمه نو څه زمړه ځمه نو څه زمړه ځه نه ځمه او سحر به ګورو سره په توره شپه نه ځمه او اوس مې هغه پرېښېده اوس په اوږده نه ځمه بختي د ستا یم خو خیال مې ساته بختي د ستا یم خو خیال مې ساته نه ځمه ماما جی دا مرثیه ده ښه ما وختي ویلي مو خو د ملګري لږ بیا پوښتنه کوي چې څه پکې نه وي راغلي چې ستا د یادونو سره زړه مو سم رانیږي بابا ستا د یادونو سره زړه مو سم رانیږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دی یادېږي بابا ډېر ښکلی او تا به د ګوتې ونیولې ګرځولو به دی تا به د ګوتې نه نیولي وو ګرځولو به دی چې لږ به ستړي شو اوږو باندې کښېنولو به دی هغه وختونه راته مخکې کېږي بابا هغه وختونه راته مخکې کېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دی یادېږي بابا او مونږ به خوشحاله دې ساتلو تا غمونه تېرول مونږ به خوشحاله دې ساتلو تا غمونه تېرول زمونږ دپاره دې په ځان ډېر تکلیفونه تېرول هغه مو اوسه پورې سترګو کې غړېږي بابا هغه مو اوسه پورې سترګو کې غړېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا ستا احسانونه مو بابا د هېرولو نه دي ستا احسانونه مو بابا د هېرولو نه دي ستا قدمونو باندې تله د پرېښودلو نه دي والله چې تا پسې دا زړونه مو جړېږي بابا والله چې تا پسې دا زړونه مو جړېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا او پتا ډاډه به و زمونږ د سر سورې وې ته پتا ډاډه به و زمونږ د سر سورې وې ته مونږ ته لوی غر وې که به هر څومره کمزورې وې ته بغیر له تا به زندګي څنګه تېرېږي بابا بغیر له تا به زندګي څنګه تېرېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا او د بدنیتۍ نښې تندي کې دې راغلې نه وې ماما جی د بدنیتۍ نښې تندي کې دې راغلې نه وې ترخې خبرې د خولې ترخې خبرې دې د خولې چا اورېدلې نه وې تل به نامه دې په ښو خلکو کې یادېږي بابا تل به نامه دې په ښو خلکو کې یادېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا او اوښکې به وچکم خو زړه څنګه قلار کمه زه اوښکې به وچکم خو زړه څنګه قلار کمه زه ستا غم ته نه رسي غمونه که انبار کمه زه دا حادثه به مو تر عمره نه هېرېږي بابا دا حادثه به مو تر عمره نه هېرېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا او د جدایۍ درد زمونږ زړه کې د دعاګانو دروازه دې راته بنده شوله د دعاګانو دروازه دې راته بنده شوله بغیر له تا مو زندګي ټوله بې خونده شوله د جدایۍ درد دې زمونږ زړه کې اوسېږي بابا د جدایۍ درد دې زمونږ زړه کې اوسېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا او الله دې قبر که روښانه دا دعا کومه الله دې قبر که روښانه دا دعا کومه په مونږ ګران وي حسن خانه دا دعا کومه فضل وهاب نه ستا نیکي کله هېرېږي بابا فضل وهاب نه ستا نیکۍ کله هېرېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا ستا د یادونو سره زړه مو سم روانېږي بابا مونږ ته خوږې خوږې خبرې دې یادېږي بابا
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د صدر سے په اجازت سره د غزل نمخ یو درې شعرونه دي چې لکه کب چې وي په ډنډه کې اب نوي لکه کب چې وي په ډنډه کې اب نوي بې د یاره د ژوندون څه مطلب نوي او د یتیم غونته جړا باندې عادت یم د یتیم غونته جړا باندې عادت یم د خندا به پکې هېڅ سبب نوي او چې ستا یاد کې مې په ویښه سحر نوي چې ستا یاد کې مې په ویښه سحر نه وي ای تېر شوی به په ما داسې شب نه وي. غزل د مطلع شعر دی چې یو خوا د یار غمونه بل خوا د غربت زندگی یو خوا د یار غمونه بل خوا د غربت زندگی ملګرو تیره مې کړه څه په مصیبت زندگی ما تاله نیم عمر د مینې د خاطره درکړو ما تاله نیم عمر د مینې د خاطره درکړو ما تا سره نیمه کړه یاره په رسد زندگی او ما تاله نیم عمر د مینې د خاطره درکړو ما تاله نیم عمر د مینې د خاطره درکړو ما تا سره نیمه کړه یاره په رسد زندگی د یار سنګل باندې او دوه غړۍ پر کاله شومه د یار سنګل باندې او دوه غړۍ پر کاله شومه نو ما ویل که تېرومه د جنت زندگی د یار سنګل باندې او دوه غړۍ پر کاله شومه نو ما ویل که تېرومه د جنت زندگی نه نه بس نوره رانه نه کېږي ملا صاحبه نه نه بس نوره رانه نه کېږي ملا صاحبه دلته کې نه خوښوي څوک د شرافت زندگی که یې خبرې واورې هر یو د کعبې امام دی که یې خبرې واورې هر یو د کعبې امام دی نوره قسم دی تېروي ښه د وحشت زندگی او هغې که یې خبرې واورې هر یو د کعبې امام دی که یې خبرې واورې هر یو د کعبې امام دی نوره قسم دی تېروي ښه د وحشت زندگی هغې لاس پورته کړه د رب نه یې دعا کوله هغې لاس پورته کړل د رب نه یې دعا کوله اسد له ورکړه ای خدایه د عزت زندگی. دویم غزل دی چې پسه خبره ګولې نه جوړېږي پسه خبره ګولې نه جوړېږي زمونږ د دواړو ولې نه جوړېږي او کومه خبره چې هوا وخوري نو کومه خبره چې هوا وخوري نو هغه خبره غلی نه جوړېږي کومه خبره چې هوا وخوري نو هغه خبره غلی نه جوړېږي زما د زړه په خاوره سلي آباد زما د زړه په خاوره سلي آباد اوس پرې د پاسه کلي نه جوړېږي کمال لړم یې وخوري روغ شي هغه کمال لړم یې وخوري روغ شي هغه سترګو د یار خوړلي نه جوړېږي او د عشق په تله باندې دروند دی اسد د عشق په تله باندې دروند دی اسد ځکه خو ټول د تلې نه جوړېږي. صدر سے اجازت تھی تو وجود ناقراری میں خوری آرانو سب حص تنخوائی میں خوری آرانو ټول شپه چې رانه بن په بن تاویږي دغه خیال دا خوشبویي مې خوري یارانو دی خوږې لکه د ساز د چا خبرې دا حلاله موسیقي مې خوري یارانو دی خوږې لکه د ساز د چا خبرې دا حلاله موسیقي مې خوري یارانو شاعري د کاپیو سمون ته نه وایي شاعري د کاپیو سمون ته نه وایي ما ته ګوره شاعري مې خوري یارانو شاعري د کاپیو سمون ته نه وایي ما ته ګوره شاعري مې خوري یارانو زندګۍ د بلا کار یم وستلې زندګۍ د بلا کار یم وستلې په عذاب یم زندگی میں خوری یارانو. د صدر سے بھی اجازت پی یو غزل لی هم به کافر شي هم به قتل شي په نوم د ثواب هم به قاتل شي هم به قتل شي هم به کافر شي هم به قتل شي په نوم د ثواب لکه مشال د خدای ورواړو په داسې عذاب هم به کافر شي هم به قتل شي په نوم د ثواب لکه مشال د خدای ورواړو په داسې عذاب زمونږ ژوند څه دی خو بس تا ته په سجده پراته یو زمونږ ژوند څه دی جي سر جي او جناب مسله دا نه ده چې ما اوس کله زه کافر شوم مسله دا ده چې په دې سړي بند شوی شراب د نن زلمي ته هم تلقین لږ د حیا په کار دی ګني نو هېڅ پیدا به ونه کړي د پیغلې نقاب
د نن زلمی ته هم تلقین لږ د حیا پکار دی ګنی نو هیڅ پیدا به ونه کړي د پیغلې نقاب ځکه چې علم منګی رباب ساتم حق د زما اهمه برخه د زما د ثقافت او نصاب ځکه چې علم منګی رباب ساتم حق د زما اهمه برخه د زما د ثقافت او نصاب اشفاق کاروانه حقیقت دی په دې پوهه یمه اشفاق کاروانه بس یو مرګ له دې پښتون انتخاب غزل یو څو شعرونه چې ټوټي ټوټي د پتو اپا پړې دې بابا ټوټي ټوټي د پتو اپا پړې دې بابا هر چا د کوسې مخې ته پرې کړې دې بابا پرې کړې دې بابا ټوټي ټوټي د پتو اپا پړې دې بابا د ظلم او د جبر خلاف چپا خوله ولاړ چپا خوله ولاړ د ظلم او د جبر خلاف چپا خوله ولاړ چپا خوله ولاړ نو دا لا څنګه ستا د کاروان غړی دی بابا نو دا لا څنګه ستا د کاروان غړی دی بابا هر چا د کوسې مخې ته پرې کړی دی بابا پرې کړی دی بابا ټوټي ټوټي د پتو اپا پړې دې بابا ټوټي ټوټي د پتو اپا پړې دې بابا هر چا د کوسې مخې ته پرې کړې دې بابا پرې کړې دې بابا د مینې دامون ما پسې څوک نه کوي ګني څوک نه کوي ګني د مینې دامون ما پسې څوک نه کوي ګني څوک نه کوي ګني اوبه سما په اوښکو اودس کړی دی بابا اوبه سما په اوښکو اودس کړی دی بابا هر چا د کوسې مخې ته پرې کړی دی بابا پرې کړی دی بابا ټوټې ټوټې د پتو اپا پړې دی بابا ډېر شورانه په ځنګل کې په ځنګل کې په تیاره یم لوټ شوی په ځنګل کې په تیاره یم لوټ شوی د قاضي په عدالت کې فریادي یم نه ګواه لرم او نه د غلا ثبوت شته نه ګواه لرم او نه د غلا ثبوت شته ولې بیا هم د انصاف متقاضي یم او بیا به یو وړوکی نظم ووایم حمد شریف دی چې شریک نه لري یکتا دی شریک نه لري یکتا دی یو الله دی حقیقت کې چې بادشاه دی یو الله دی شریک نه لري یکتا دی یو الله دی حقیقت کې چې بادشاه دی یو الله دی او نه زما او نه دستا دی یو الله دی نه زما او نه دستا دی یو الله دی اوریدونکی د هر چا دی یو الله دی او نه د چا نه دی پیدا ترې نه څوک نه دی نه د چا نه دی پیدا ترې نه څوک نه دی هم بې نیازه بې پروا دی یو الله دی او بل یو ذات د عبادت ملایق نشته بل یو ذات د عبادت ملایق نشته لا اله الا الله دی یو الله دی او له همیشه همیشه له چې موجود دی له همیشه له چې موجود دی
یو الله دی یو الله دی یو الله د یو کتره بدر صاحب وی ټپۍ زده یوه واده باندې اټل شه یا خو دې زړه جلبل جلبل شه یا دې میلمه چرته اجل شه او سود دې په زیان باندې بدل شه زه درته جاړم ته خندا راپورې ستا خندا راپورې شي نه زه درته جاړم ستا خندا راپورې شي نه غزل دی د زړه درد لره دوا لکه راوړم د زړه درد لره دوا لکه راوړم ستا د سترګو له حیا لکه راوړم د زړه درد لره دوا لکه راوړم ستا د سترګو له حیا لکه راوړم او د قلم پر رڼا نه را سره درومي د قلم پر رڼا نه را سره درومي دې بدبختو له رڼا د کوم راوړم د قلم پر رڼا نه را سره درومي دې بدبخت ورته رڼا له کوم راوړم او خوشحالي هم د اوښکو سره کړې خوشحالي هم د اوښکو سره کړې دې مخونو ته خندا له کوم راوړم او چې په خپله یې په ځان را خوره کړې چې په خپله یې په ځان را خوره کړې داسې شپې ته به سبا له کومه راوړم او پښتانه چې په یوه نقطه راغونډ کي پښتانه چې په یوه نقطه راغونډ کي د جادو ډکه وینا له کومه راوړم او دا ژوندي هم د مړو په مثال دي دا ژوندي هم د مړو په مثال دي داسې مړو ته اوس سا له کومه راوړم دا ژوندي هم د مړو په مثال دي داسې مړو ته اوس سا له کومه راوړم او اقبال ټول عمر په دغه غم کې تیر کو اقبال ټول عمر په دغه غم کې تیر کو بې وفا او ته وفا له کومه راوړم ډېره مننه